السلام علیکم. امید لرم چې تاسو ټول به ښه یئ. د جماعت اسلامي سینیټر مشتاق احمد صاحب چې کوم دی د څو ورځې مخکې امریکا ته تللی و د ډاکټر عطیه صدیقه رها کېدو دپاره تللی و. نو بعضې ملګري تنقید کوي چې یاره دا د ګورنمنټ په پیسو باندې تللی و او دا د فوزیه صدیقه سره تللی و. او راځئ تاسو را سره ویډیو کلیپ وګورئ. ویډیو کلیپ نه بعد د سره زه یو څو خبرې کوم. د عطیه صدیقي د امریکا کې ډېر ظلم ورسره کېږي. د شلو کالو نه جیل کې بنده ده. د پی ډي ایم حکومت د هغې خور ده اوس یوه حال وه څه لاره برابر کړه د هغې سره د ملاقات دپاره سفارتي ذرایعو باندې پاسپورټ ویزا خرچه وغیره ښه اقدام یې وکړه چې 20 کاله بعد د پی ډي ایم حکومت د هغې خور د هغې سره میلاو نو بیا چې دلته زموږ د جماعت اسلامي یو کس و څه نام یې و مشتاق صاحب هغه چې خبر شي چې دا فوزیه هم هلته روانه ده امریکې ته نو هغې ته درخواست وکړو چې زه هم در سره لاړ شم. نو څوک خو چاته نشي ویلی چې مه ځه نو چې بس راځئ نو لاړ شه. نو ده ورسره دومره ګټه کېدو یې وړله. نو چې د کور نه ووته فوزیه صدیقي ملاقات ته روان ایرپورټ ته ورسېدم. فوزیه صدیقي ملاقات ته روان امریکې په ایرپورټ باندې وشومه. اوس هغه ولایت ته روان یم هغه صوبې ته چې کوم ځای کې هلته جیل دی. جیل ته 2 کیلومیټر نږدې شو او دلته د جماعت اسلامي یو شور شرابه جوړه کړه چې د عطیه صدیقي غمخوار همدا یو سړی دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ حکومت نے میرے اخراجات برداشت کیے ہیں دورہ امریکہ کے جو میں عطیہ صدیقی کی رہائی کی ایفرٹس کے سلسلے میں یا ملاقات کے لیے آیا ہوں، یہ درست نہیں ہے. میرے یہ اخراجات نہ حکومت نے نہ حکومت کے کسی وزیر نے نہ کسی مشیر نے برداشت کیے ہیں نہ کسی فرد نے. میرے یہ ذاتی ایفرٹس ہیں اور میں ذاتی خرچے پہ آیا ہوں یہاں پہ امریکہ. اور یہ اب سے نہیں، میں تو 5.5 سال مجھے سینٹ میں ہو گئے ہیں اور میری ٹاپ پرائرٹی جو ہے اس میں سے ایک ڈاکٹر عطیہ صدیقی کا کیس ہے. میں نے وقتاً فوقتاً اس کا بھرپور انداز سے عدالتوں میں میڈیا میں پارلیمنٹ کے فلور پر مسلسل 5.5 سال یہ محنت کی ہے. اس سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے سیف اللہ پیراچا جو کہ 20 سال سے گوانٹانامو تھے، وہ ایفرٹس کی میں نے 2.5 سال اس کے لیے، پھر ربانی برادران ایفرٹس کی ان کے لیے 2.5 سال 21 سال سے کہے تو وہ آ گئے. اور سب کو پتہ ہے تو یہ صرف یہ نہیں ہے خواہ وہ ڈاکٹر عافیہ ہے یا گوانٹانامو میں ہے، ان کی رہائی کے لیے مسلسل میں نے کوششیں کی ہیں کر رہا ہوں. اور خود پاکستان کے اندر بھی دا ویډیو کلیپ را سره تاسو وکتو. لاول خو دیو دا پکار وه چې د مشتاق صاحب شکریه یې ادا کړې وې چې فوزیه صدیقه د ځان سره بوتله. ډاکټر عطیه صدیقه سره 20 کاله بعد ملاقات وشو. د کینه بغض نه هېڅ څه نه جوړېږي. زموږ پښتنو ورونو کې دا درد ډېر سیوا دی. کم کس چې د حق خبره کوي نو په هغې باندې موږ تنقید کوو. موږ او تاسو له دا پکار ده کم کس چې د حق خبره کوي چې په هغې پسې موږ شاته ودرېږو. په دا ویډیو هم خوښه شوي مخکې ملګرو سره یې شیر کړئ.